بسم الله الرحمن الرحیم. نن به شروع کوو CCNA نیټورکینګ کورس. د ټولو نه پیله به زه تاسو سره خپل تعارف وکړم. نو زما نوم یاسر علي دی او زما تعلق د میدان ډیر زور KPK سره دی. زما BS کمپیوټر ساينس او MS سایبر سکیورټي ده. سایبر سکیورټي کې زما سرټیفیکیشن شوی دی د امریکا نه. زه سرټیفاید یم د امریکا نه. CEH یعنی سرټیفاید ایتیکل هیکینګ ورجن 11 کورس ما کړی دی. په دې باندې موږ پریکټیکل کار هم کړی دی خو کافي ده پوری. په الحال دې باندې نور کار هم زموږ شروع دی. نو ان شاء الله زه به تاسو ته دا کورس ټیچ کوم. نو موږ به ټیچ کوو په دې کورس کې ایڈوانس CCNA کورس. نو ایڈوانس CCNA کورس سره سره به موږ سایبر سکیورټي یعنی ایتیکل هیکینګ له هم ټچ ورکوو. دا به کې هم کله کله وایو ځکه چې کله موږ هم ایتیکل هیکینګ یعنی سایبر سکیورټي کوو نو پکار او لازم ده چې موږ ته کمپیوټر نیټورک یاد وي. موږ په CCNA باندې پوهیږو چې دلته کې موږ سویچ وایو، راوټر وایو، IP وایو، میک ایډرس وایو، پروتوکولز وایو. نو دغه سیم څیزونه زموږ سره په ایتیکل هیکینګ یعنی سایبر سکیورټي کې هم شته. چې کله موږ دلته په یو ډیوایس یا په یو IP یا په یو پورټ باندې خبره وکړو نو هغه څیز به پریکټیکل په ایتیکل هیکینګ کې استعمالو. کله کله به پریکټیکل اټیک هم کوو. نو دا کورس به زموږ سره 2 months کورس وي. ډیوریشن به 2 months وي. په دې کورس کې موږ پریکټیکل کار هم کوو، تھیوریټیکل به هم کوو. اول به تھیوري وایو چې دا څه ته وایي، د څه طریقه کار دی، څنګه به استعمالو، بیا په هغه باندې پریکټیکل کار کوو. نو که تاسو څوک پریکټیکل زموږ انسټیټیوټ ته راتلی شي خو موږ سره سویچ ته دلته په هغې باندې پریکټیکل کار کوو. که پرس که څوک نشي راتلی هغه لرې وي نو تاسو د هغه ځای نه موږ چونکې پیکر ټریسر سافټویر باندې به کار کوو نو پیکر ټریسر به تاسو انسټال کړئ او په دې باندې پریکټیکل کار کوو. اوس په دې کې موږ کم څه وایو، څه په دې کې کور کېږي. نو زموږ کورس آوټلاین سره ټیک شو. نو تاسو ته به دا سکرین ښکاري. کورس انټروډکشن دی زموږ سره او تاسو وایي یا لرنینګ ابجیکټیوز چې زموږ سره کوم دي. په دې کې موږ IP راوټینګ، سټیټیک اینډ ډاینامیک راوټینګ وایو، ډاینامیک راوټینګ پروتوکولز به وایو، ایکسس کنټرول لیست SCL چې ورته به وایو، لیر 2 سویچ به وایو، DHCP سروري به وایو. دغه شانته کې اوس که زه هر یو ویم ډېر زیات دلته کې خو تاسو دا کتی شئ. دا ټول چې کوم زموږ سره کوم ټاپکس ما راغوستي دي دا به انشاءالله پریکټیکل په دې کورس کې موږ وایو. دا به تاسو ته ښکاري. دا په دې کې موږ پریکټیکل وایو. کوشش به کوو چې موږ کوم ټاپالوجیز یا کوم لین مین کوم نیټورک موږ جوړو چې هغه پریکټیکل جوړ کړو. نو تقریبا زیات کار پریکټیکل باندې کېږي. او IP ورژن 6 چې نن سبا کوم لیټیسټ ورژن دی نو دې باندې به هم کار کوو. دلته کې موږ ورچوال سروري به انسټالو، په دې باندې به هم کار کوو. ټیک ده. نو سروري موږ په سایبر سکیورټي کې هم په کار راځي چې موږ هلته کې هم سروري اخلو په ایتیکل هیکینګ کې چې کله موږ یو کار کوو. او دلته کې هم موږ سروري استعمالو. نو په دې باندې به انشاءالله هم پریکټیکل. په دې کې کم سټوډنټس انرول کېدی شي. نو په دې کې تر د 8 کلاس نه واخله او بره چې هر څومره وي PhD MS وي BS وي د شانو خو ډېره بهتره ده. خو 10th والا 9th 10th والا هم دا کولی شي، 8 والا هم دا کولی شي. ایزیلی دی په اسانه سره کېږي. هېڅ ګران پکې هم نشته. د پریکټیکل کار دی. نور کلاس په دې باندې انشاءالله سبا اخلو چې نیټورکینګ څه ته ویلی کېږي، CCNA څه ته ویلی کېږي، CCNA کې کوم لیولې وي، CCNA د کوم ځای نه موږ کولی شو، CCNA سرټیفیکیشن موږ کولی شو که نه شو کولی. دا هر څه به انشاءالله په ډیټیل سره سبا وایو.